دی ترکمنستان څخه د افغانستان له لارې پاکستان ته رسما د ګازو صادرات پیل شول. افغان چارواکي وایي چې غواړي ترانزیت او سوداګرۍ په برخه کې نور اسانتیاوې هم رامنځته کړي. د سوداګرۍ خونې د ریاست مسؤولین وایي د افغانستان اسلامي امارت مشرتابه په صنعت او سوداګرۍ پورې اړوند ټول مسؤولین صنعتکارانو او سوداګرو ته ورځ تر بلې اسانتیاوې ډېروي، چې په خبره یې په همدې موخه افغانستان اوس ټولې نړۍ ته صادرات لري. سږ کال زموږ صادرات تقریبا 1.38 بلیون ډالر دي، چې دا د پام وړ ډېروالی پکې راغلی دی. زه د افغانستان د اسلامي امارات د زعیم شیخ امیر المؤمنین حیبۃ الله اخندزاده څخه د زړه له کومې مننه او شکر ګزار یو چې موږ ته دا زمینه مساعده کړې ده. د افغانستان ټول تجاران او سرمایه ګزاران د افغانستان اقتصادي لشکر بللی دي. د کندهار د ګمرک ریاست مسؤولین هم دا د افغانستان د اقتصاد لپاره لویه لاسته راوړنه بولي او زیاتوي په 1400 کال کې د افغانستان له لارې 22,901 محمولې منځنۍ آسیا ته د افغانستان له لارې ترانزیت سوي دي، خو 1401 کال کې د ترانزیتي محمولو شمېر 35,699 ته ورسېد. هغه شرکت چې کوم کار شروع کړی دی نو دې ته او تاسو ټولو ته موږ په دې برخه کې خاصتا د ګیس په برخه کې چې دا یو خطرناک سریال اشتعال شی دی، نو دا اصل مشکلات لري، نو د دې ځنډ او خنډ به انشاءالله نه راځي. افغانستان په دې وروستیو کې د ایران او پاکستان سربیره د منځنۍ آسیا له هیوادونو سره سوداګریزه راکړه ورکړه ډېره کړې ده، چې دې کار په افغانستان کې د خوراکي توکو د کمښت ستونزه حل کړې او د دې توکو د نرخونو د لوړېدو مخه یې نیولې ده.